بسم الله الرحمن الرحیم دا وطن نیوز خوګو کتونکو دی وخت کې زه موجود یم دلته دا مندنی علاقه دا دلته موجود یم یو سپیشل پرسن سره چې زموږ معاشره کې خو سپیشل پرسن دا اصطلاح چې کومه ده د خصوصي کس دا اصطلاح چې د نو غړي رقمه استعمالیږي خو په عام الفاظو کې چې دی نو د معذور کس وي هغه سره به خبرې ترې کوو د معذوري څنګه چې تاسو اوم کتلا دی ګرځي دی د دې سیس په وجه باندې ګرځي د دې په سهارې سره ګرځي د سره به موږ خبرې اترې کوو د ډېرې زیاتې محرومې دي هغه محرومې چې دی نو هغه دې محسوسوي د عامو خلکو شان دې محسوسوي زموږ معاشره چې دی نو خلکو له هغه عزت نه ورکوي د کوم عزت چې هغوی مستحق دي سپیشل پرسن چې دی نو هغه د ډېر لوی عزت مستحق دي دا ډیر په کار ده چې هغوی له مونږه ډیره توجه ورکو د لوی توجه مستحق دي زمونږ حکومت زمونږ شتمن خلک زمونږ ادارې صرف په نوم باندې وایي چې یاره مونږه د معذورو خلکو دپاره د سپیشل پرسنز دپاره مونږ دا وکړل دا وکړل هغه مو کړل خو په عملي توګه که مونږ وګورو نو په میدان هیڅ هم نشته بهرحال مونږ به د سره خبرې اترې کوو او د ده نه به پوښتنه کوو ستا نوم څه دی السلام علیکم زما نوم سردار انور دی حیران سردار انور حیران او اوسیدون کې د کوم ځای زه خو د دیر یم دیر علاقې دلته څنګه راغلی دلته بس دلته مې دا ترور کور دی دلته بیماری وه نو هغه دپاره راغلم مالته ډاکټر لم لاړ شم او ستا سره میلاوه شم سردار انور دا راته ووایا چې ستا مسله غټه مسله څه ده ستا دا بیماری څه ده دا څه په وجه باندې شروع شوې وه او اوس ته په کوم حالت کې دا خو مخکې ډېره زیاته وه خو اوس شپږ اپریشن ما وکړلې هغه سره دغه شو پولیو بیماري وه نو اوس زه دومره شوم چې دې واکر ته ودرېدم او د دې واکر په سهاره باندې زه ځم ښه دا راته ووایه چې ستا تعلیم دې څومره دی کور کې ستاسو څومره کسان یې دا د دې راته ووایه چې یاره ته ستاسو وروڼه خویندې دې څومره دي مور او پلار دې شته یا نه شته د خیره پلار مې هم شته او ورور مې هم شته مونږ څلور وروڼه یو هغه نور یو تلی دوبۍ ته او بل دی په دغه کې سبق وایي دریم څلورم کې سبق وایي او دا راته ووایه چې ستا ګیله څه ده ستا ګیله د معاشرې نه څه ده ستا ګیله د حکومت نه څه ده ستا د هغه ادارو نه څه ده چې په دې نوم باندې جوړې شوې دي زما خو دی ډېره غټه ګیله دا ده د چا نه د دې حکومت نه خاص کر زه خو ته معافیم غواړم بړه مهرباني زما زړه سوخ شوی دی زه به ډېر خبرې به کوم او ډېر څه به ویم او ښه سپا څه به تا به ویم چې دلته زمونږ په نوم باندې دغه وشي وایي دومره پړ مې در ولېږو دومره شیز مې در ولېږو دا واکر دا ماته هلته په درې زره په څلور زره په پنځه زره روپۍ باندې بیلاویږي او دو هغه دغه راولی پته نه کېږي چې کوم طرف ته ځي یو دا خبره چې زمونږ نوم پرې بدنام دی نور پته نه لګي پیسه صحیح حساب باندې پوهېږو نو دا راته ووایه چې تا سره اوسه پورې چا څه امداد کړی دی چېرته حکومت څه حکومتي ادارې تا سره امداد کړی دی یا د سوشل ویلفیر چې کوم تنظیم کومه اداره ده نو هغې تا سره څه امداد کړی دی یا تا چاته د امداد دپاره ویلي دي تا چا له درخواست ورکړی دی ما ډېرو کسانو له امداد دغه ورکړی دی پارم مې ډکړی دی هر څه مې کړلي خو په هغه کې را ویلپیر سدا فاونډیشن والا دغه راکړی دی یو یوه کرسۍ راله راکړله نور امداد ما لپاره نشته اورې نو زه دې خلکو ته ویم چې د دې لپاره چې کوم څه راځي هغه تاسو مه دغه کوئ که تاسو دلته استعمال کوي نو ستره په دې ځمکه کې تپوس کېږي او بل داسې د دې لپاره داسې ادارې هم جوړې دي نان ګورنمنټل ارګنایزیشن څه ته چې این جی اوز ویلې کېږي هغه ادارې هم جوړې دي نو هغې د طرف نه هم تا سره څه داسې امداد نه دی شوې هغه د طرفه ما سره امداد نه دی شوې هېڅ نه دی شوي
تو غواړی څه د حکومت نه څه غواړی زه د حکومت نه دا غواړم چې دغه دې زما سره وکړي مونږ ته خلک معذور وایي مونږ چې که بازار ته ځو که هر ځای ته ځو مونږ ته دا ویلی کېږي چې تاسو معذور یې تاسو به څه کوئ او مونږ ته لس او شل روپۍ نیول کېږي نو زه وایم د دې حکومت نه زما دا خواست دی چې په وظیفه ته مقرر شي یا د تنخواه ته مقرر شي چې دا کسان د دې دغه نه لرې شي د دې سوال او د دې منت ته د دې لاس نیول نه دا منی شي او بالکل کتونکو د سردار انور د ټولو نه غټه مسله چې کله کومه ما جج کړه نو هغه دا ده چې زموږ د معاشرې هغه هغه کومه د ده طرف ته چې کومه هغه عدم توجهي ده یا زه دا ویلی شم چې یاره د خلکو هغه زموږ عادتونه داسې دي زموږ رویې داسې دي د سره د خلکو هغه رویې په کومه طریقه باندې ده دی دا هر څه محسوسوي ټیک دا سپیشل پرسن دی خو دی ډېر زیات حساس دی ډېر زیات نازک دی او عمده خبره چې دی اوس چېرته د یو خاص سړي زوی او د یو ډېر لوی عهدهدار کس زوی نو ده طرف ته به بیا څومره توجه وه خو چونکې دی یو عام کس دی سردار انور صرف یو سردار انور نه دی زموږ په چرپیچل کې عمده قسې معذور خلک ډېر زیات دي زموږ رویې هغه طرف ته انتهایي توهین امیز وي نو ضروری نه چې هر کس ته داسې محسوسه کی خو سردار انور دغه رویه چې دی نو هغه ډېره زیاته محسوسوي چې یاره د خلکو هغه رویه دی وایي چې زه چېرته لاړ شم نو اکثر ماته لس روپۍ او شل روپۍ راته ونیولی شي نو د هر چا خپل عزت نفس دی د هر چا خپل یو انا ده نو په کار دا ده چې مونږ دې د دغې عزت نفس د خلکو خیال وساتو زموږ د حکومت هم دا فرض جوړیږي چې په هر فورم باندې زموږ حکومتي عهدهداران ودرېږي نو هغوی هغه کومې دعوې چې کوي چې یاره مونږ دا وکړل مونږ هغه وکړل هغه دې وخت کې ثابتېږي چې یاره دا اوس دې چې ناستې دا پردي ځای کې ناستې صرف مونږ د ناستې دپاره دا یو ځای خوښ کړی دی چې دلته مونږ کینو یو خواته د خلکو نه یو خواته چې دی نو د ده سره خبرې اترې وکړو خو د حکومتي بې حسي زموږ د معاشرې بې حسي زموږ د ادارو هغه بې حسي دې وخت کې بالکل ښکاره کېږي چې دغه بې حسي که سردار انور ته دا خبره نه ده ته به رزق ده ته به ډوډۍ هر ځای کې میلو شي ده ته به جامه هر ځای کې میلو شي هر څوک به ولور کړي ده ته مور او پلار به وي ده ته رونه به وي یا به ورته میلو شي خو دې د معاشرې نه څه غواړي دې د معاشرې نه عزت غواړي دې د معاشرې نه چې دی نو هغه توجه غواړي چې کوم دې مستحق دی او هر انسان د هغې مستحق دی دې د معاشرې نه چې دی نو یو ښه رویه غواړي نو زه د دې پروګرام په تھرو باندې زه دا خبره هم کوم د دې په توسط سره چې زمونږ سپیکر صاحب چې کوم دی د قومي اسمبلی سپیکر د هغه لور ده او هغه هم سپیشل پرسن ده هغه په ویلچیر باندې ګرځي نو هغه خلک دغه درد محسوسولی شي عام خلک چې دی دغه درد نشي محسوسولی موته یې نشو محسوسولی دغه رویه خو چونکې هغه غټ خلک دي هغوی سره څوک دغه رویه نشي ساتلی کومه رویه چې سردار انور او دغسې نورو خلکو سره مخې ته مونږ اینو راځي مونږ ګورو سردار انور اخیره خبره به کوو چې ستا چې پړه باندې څه دي هغه خبره وکړه او بیا به اخیری مونږ د خپل کتونکو نه چې دی اجازت غواړو زما خو دا خبره ده که نه چې زه وایم چې زه په خپلو پښو باندې ودرېږم به نن سبا خو ورور که ښه وو ښه وو که نه بس تا دغه کوي تا نه سپورټ کوي او کپلر ته ډېر هم دغه کوي خو پلار ځان بیمار دی هغه په خپل باندې خو نیساره پروت دي په مغه نو زما د دې حکومت نه داسې خواست دی چې دوی ما لپاره لږ څه مقرر کړي چې زه په ځان سره کاروبار روان کړم زه د ناستې کار ته په روان کړم خو زما لپاره صحیح خو د دې خلکو سره هغه احساس تیښ دی وسه به احساس د چا د اوښکو وکړې ته بس احساس د چا د اوښکو وکړې چې تا په ټول عمر کې په خپله جوړلې نه وي بالکل ډېره د افسوس خبره ده سردار انور چې دی دا انتهایي همتناک کس دی ډېر زیات همتناک ځکه چې زموږ په معاشره کې داسې کس وي نو مونږ هغه یو ټیک ولا استعمال وي دا بس اکسپایر دی خو ده ټیک ته ګیله لري خو دې ځان بالکل اکسپایر نه ګڼي او نه دی د ده سره چې کوم ذهن دی ده سره چې کوم سوچ دی ده سره چې کوم فکر دی نو دوی د ډېرو خلکو هغه مشري کولی شي
ډیر خلکو لچ دینو د یو نوې سوچ ورکول شي خو لګره توجه ضرورت دی دته د خلکو د طرف نه یا د حکومت د طرف نه چې دی صرف روان شي د دغه سیز ورته ضرورت دی دل صرف د یو د پوش ورکول ضرورت دی باقی په سردار انور کې خپل کوالټی شته چې د توجه خپل کاروبار طرف ته شي خپل د یو کار طرف ته شي دل چې یو سو زر روپۍ وظیفه مقرر کړی شي یا لږې پیسې ولا ورکړی شي او دی په خپل کار روزګار روان کړي نو بیا به دغه ګیلې معنی چې دی نو د ده بالکل پاتې نه وي او ورسره ورسره دی موږ له یو دا سوچ هم راکوي چې موږ خپل ښي طرف ته ګس طرف ته وګورو چې زموږ په معاشره کې څومره سپیشل پرسنز دي څومره معذور خلک دي هغوی ته زموږ د توجه ورکولو ضرورت دی هغوی ته د حکومت د توجه ورکولو ضرورت دی هغه ادارې چې په دغې نومونو باندې جوړې شوې دي چېره دا د معذورو خلکو دي دا مونږ دا خلکو له چې دی نو فنډز ورکوو هغه ادارو له همدې طرف ته پاملرنه پکار ده یا که زمونږ د حکومتي ادارو په کتابونو کې دا دي چې یاره معذورو خلکو دپاره یو کوټه مقرر ده د هغوی په ملازمت کې خپله کوټه ده په هر څیز کې د هغوی خپله کوټه مقرر ده هغه کوټه چې دی نو هغه دوی له څوک نه ورکوي نو د دې پروګرام په توسط سره مونږ همدغه یو خواست کوو خپل حکومت ته خواست کوو خپلو ادارو ته خواست کوو چې د خدای دپاره کې خدای پاک له به ځای خدای پاک ته به مخامخ کیږي د سردار انور شان خلکو ته ده ته او دغسې نور چې کوم معذوره خلک دي هغې طرف ته توجه لږه توجه تاسو اوکې ستاسو به د دواړو جنو خوشحالۍ نصیب شي.